مؤمنانو یو دوه شیان د استقامت د جدار انسان کنټرولي دغه ځوان به کنټرولي دغه ښځه به کنټرولي د مولا به کنټرولي چې یو زړه د مؤمنانو یو ژبه دې ته کلک ودرېږئ ځکه په ډه کې وسوسې د نفاق راځي د کفر راځي شکونه انسانانو ته راځي تاسې نه ګورئ ماښام سړی یو خبره کوي سهار بله خبره کوي د ده زړه روغ نه وي حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي دا مرکز دی د ټولې بېدینۍ دا مرکز دی د ټول دین دا مرکز دی د ټولو ضلالتونو دا مرکز دی د ښویېدلو چې زړه دې روغ انشاءالله ته به روغ او چې زړه دې ناروغ او ته به ناروغ نبی رسول فرمای الا ان فی الجسد لمضغه په دې بدن کې یو ټوکړه ده چې دا کله دې روغ ټول بدن روغي او کله چې دې ناروغ ټول بدن به ناروغي نبی رسول فرمای خبر دا غوډه غزړه دې دی وجه حدیث کې راځي رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل لا یستقیم ایمان عبد حتى یستقیم قلبه ایمان د سړی نه کلکېږي نه مضبوطېږي تر څو پورې چې د زړه مضبوط نه وي نه د زړه کې مؤمنانو وسوسې د کفر وسوسې د بېدینۍ ما اچوئ د قرآن آیت ته ویلې کېږي ته په هغې تسلي نه کې هسې ته یوه خبره به بولاله وشوله د وار سره زړه ته کوزې د نفاق خبرې زړه ته کوزې د شرینو خبرې زړه ته کوزې د مرتدانو خبرې زړه ته کوزې د شرابینو خبرې زړه ته کوزې قرآن سنت ته ویلې کېږي همقسې دې نه غافلې چې زړه دې نه روغ شوی ایمان دې روغ نه دی ګوره ځکه ته په قرآن نه روغېږي ته په سنت د نبي نه روغېږي نو هغه سړی مؤمن نه دی ایمان روغ نه دی درست نه دی چې د هغه زړه روغ نه وي ولا یستقیم قلب عبد د یو بنده زړه نه روغېږي حتی یستقیم لسانه تر څو پورې چې د هغه ژبه دا روغه شوې نه وي یو دې ژبې ته ودرېدل ډېر زیات پکار دي ځکه ډېر مؤمنان دي چې هغوی په درشل د جهنم باندې یوازې د ژبې ودرولي دي او د جنت نه په کیلومترو باندې هم د ژبې لرې ویستلي دي نو چې ژبه دې انشاءالله په اسلام خوځېدله او زړه کې دې مضبوط ایمان پروت نو ته به بیا د استقامت خاوند وي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب